اوس د سکول مشر پرنسپال او کشر پرنسپال ته خواست کوم چې راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. گرانو درمندو وعلیکم السلام. می خوزی کرو نکی گوره مادا سا محجوم خونی مخید پینزیش تو می خو مالک بازی شیم نک بختا اوزم مخبورا تو پلید از کوم اکنه تکریر از کوم دار اما دا خبر کولا اومی والدین یومی والدین تا دومرا ویما چی دما شوم صحت خوی نو خسبت بوی او د خسی حد دا پارا پای چی کم دی دا دیر زرن دی او غم سوچا پای زمان دست کل و زمان دا کنتین سموسی و سلا کدم را واخلا میگو خوراک ولی خوراک شه خبر کوم بنا نو ما غدا می خوا کلی ده کنه نو تقریر کو نو ال ول انگریز تقریر تو سره روانه ما کنه ما و ته پرید کنه ما د خدای خاطر کا خبر کی بلا تو کیا سے گډ ورډ کی سلینا خدا الله دې مل چزا ادا غ ماسکول دې لا پالا پلان نشته دې کی زمون دې کلی کنا زمون دې کلی زمون دې لا کی واره چی کم دې لکه افسران ته دل جوړ کما دا شګو یو ته اچا لا شو نه پر کول یا لک دی مان یو په لای چیو سکل کنه نو زبم شا ګل نه اخر د پینځی ته می خو اصل کې زمونږ د پرنسپل سیب ته ډیر خراب وو خو دا غیستا سره ډیر زیات امینه وا نو دی وی چې زب خامخا دی یو می والدین لوردم پرنسپل صاحب وړاندې وی چې دا ماشومان زم د کوم مستقبل دی او زه خوشاله په دې باندې ما چې دې د خپل مستقبل شروعات هم زمونږ د سکول نه وکړل وای وای مخکې وای مخکې وای خدي نو پرنسپل صاحب دا مو ویجی چې د فیسونو د زیاتېدو باندې چې کوم دی تاسو مخه پکېږئ ځکه چې څومره فیسونه زیاتېږي نو دومره به ماشومان سر خوري که خیر دغه ماشومان د ماشومانو هغه تعلیمي معیار به اوچتېږي اوچتېږي او خلاصېږي به که خیر وي دا زه تاسو سره دا خبره کوم چې ماشومان به د خیره سره ماشومان چې دي پای سکل چې دي که نه پای ولې ما د پای به نه څکي ماشوم زه به د خپل پرنسپل صاحب په باره کې یو شعر ویم ستا د ښایست ګلونه ډېر دي جولۍ مې تنګه زه به کم کم ټولوم واوا واوا هسې واوا ما د په ګډو وډو سر د په ګډو وډو ګلونه په سکول کې څه کوي کوم دي ګلونه ته چپ شه که نه نو غلطه وایي که نه ګلونه کوم دي مرا میلمنو هو چای تیاره ده راځئ چې چای وڅکو یو پیالې پیالې نه موقع نور نه راکوي پرېږده مرا څوک داسې کوي لکه چې دا تا ما سره وکړ تقدیر ته دم پېدنو خو زه تباته ته ووایه که نه زه چې سکول شتې ورا میخین پرنسپل صاحب لک په مزه خبره کوا بهر میلمانه نه ما یو شل ځلې به زه تیزه خبره کوم زه د نه داته پوس کوم چې زه د دې سکول شیم محترم پرنسپل صاحب د دې سکول چیرمن یې د پنځیشتو میخو مالک هم پاتې دا خو منی که نه چې د پنځیشتو میخو مالک پاتې شویم او بیا ما تکلیف ته نه پرېږدي سانه دې مراسمه چمچا جوړه کړې ده پرېږده مرا ورا پرنسپل صاحب ټول تقریر دې غلط کولو والدینو به څه وي چې دا پرنسپل انپړه دی ځکه ما ستا د ناجوړتیا بانو کا او تقریر مې شروع کړو ټوله شو شادې دا خرابه کا دا زړه مې وایي که نه دا زړه مې وایي چې دا سکول ختم کړم نو ختم یې که کنه په ما باندې څه لوبونه اچې وایي زه ستا دپاره څه کوم نیګیم او ته څه کوې لارم ده نه مړه په مخه دې خه په مخه دې خه مله ستا څه کوې څه سهار به زه دا سکول ونه چلوم ته ګوره چې په میاشت کښې دنده دنده چې دا د کالي جوړوم که نه زمایره سه وایي دا سره نور الله زویا وای مورې مورې زه رښتیا ویم پته نیسې چې په خپلو کښې په څه خبره وران شو وایي نو تماس کاکا سکول پرېښودو همدغه مار د سکول ګټه جیب کې اچوي نو نه مورې مورې په تقریر باندې خفه شوی دی دا خو ورته بې تماس کاکا صحیح کړو نو زویا ستاس خر څه سړی دی سو خو ما د مېخ وکلې دی نو ولې ولې زما په پلار څه چل شوی دی چې څه سړی دی څه ځکه چې تې نوکری نه کړې که نه زه په داسې نوکرۍ باندې اور پورې کوم زه خو یم چې نور الله د خدای چېرته بل ځای کښې نوکري ورکړي چې ستا د پلار د غلامۍ نه خلاص شي او که نه داسې کالجونه یې پاس کړي چې بل ځای کښې به نوکر کړې ویما بس کوي بس کوي که نه تاسو خو بیا جګړې جګړې شروع کړې
ننور الله ته دې مور ته ووایه که نه چې زما د مور پلار نه سمج شي دې باندې خو سور بلېږي ای مور دې بلشه ستا په مور او پلار باندې سر اخر په څه خبره زموږ وایس پرنسپل صاحب دا سکول پرېښودو سر دا خو ډېر بد شو سر وایس پرنسپل صاحب کیوں سکول چھوڑ گئے ہیں په خبره پوهېدل کارتا ہے خبر باندې یو شل ځل ویل کیتا چې دا مسله تا تقریر کا تا تقریر کا سر په پښتو کې خبره کوي مس مریم په پښتو پوهېږي ستا جواب پکا ده په انګریزی کې دلې پوهېږم پوهېږم دلې په انګریزی کې اخر د پنځشتو میخو مالک پاتې شوی یم څه ګپ خو نه دی قدم روان سر دا خبره خو م ډېره زیاته واورېده دا خبره خو تا ماشوم ډېره زیاته اورېدلې وه ځکه خو ځان مخکې مخکې کولو او د والدینو په نظر کې زه راغورځولم وایي تقریر مه کو اصل کې خو زه ملته ناست وم خو چې تاسو په تقریر کې د پاټلۍ نه ښکته کوش شوئ نو ستاسو په ځای تا ماس صاحب تقریر شروع کړو دا ښه دا ناروغه مازغو یم کازوس پرېښودو وایي د پاټلۍ نه کوش شوئ ای مس څه نوم یې دی زرینا زرینې یو تپوسه کوم ولې مونږ په ریلوې سټېشن کې تقریر کولو چې زه د پاټلۍ نه کوش شوم سر د هغو په سیټ وکار و څوک کوي دغه دا ځوان توتنې ځوان دا یو پرنسپل دی څنګه وایي نه نه پلار به مې خو همدی به وي که نه ولې دې تاسو څه ښکاري خانتما خانتما و زما خبرې ته غوږ کېږه دا ځې دا ځوان دې خو ګوره دا څه موسوي حسابونه کولی چې د پیو حساب کولی چې د تافیانو حساب کولی چې ولې ستاسو د تنخاګانو حساب به نه شي کولی تماشا تماشا زه به تاته ښیم د خدای په فضل سره چې زه دا سکول د خیر څخه ستا نه بغیر چلولی شم او که نه شم چلولی